بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو په خیر. نن پنجشنبه ده، د روان مریض کال د وری 15 او د 2013 میلادي کال د اپریل څلورمه. په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. کابل کې له رهبرانو او سیاستوالو سره د زلمی خلیلزاد د لیدو کتو دوام. په هر میاش کې د ماین له کبله د 160 کسانو قرباني کېدل. هنوز هم بیشتر از 1700 کیلومتر مربع از خاک افغانستان آلوده به ماین است. او جرمنی او ترکیه ته د امریکا خبرداري. دا خبری ټولګه په هممهاله توګه په آریانانیوز آریانا او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد لا هم په کابل کې له رهبرانو او سیاستوالو سره په خبرو بوخت دی چې د سولې لپاره هر اړخیز پلاوی جوړ کړي. اجرایي رئیس وایي له زلمی خلیلزاد سره یې خبرې د سولې لپاره د یو هر اړخیز پلاوی په جوړښت راټولې شوي او د مشورتي لویې جرګې په هکله به هم ورسره خبرې وکړي. په همدې وخت کې زلمی خلیلزاد د ویډیو کانفرنسونو له لارې په ولایتونو کې له خلکو د سولې د خبرو جزئیات شریک کړل. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي د ویډیو کانفرنس له لارې په ولایتونو کې له خلکو سره د سولې د خبرو جزئیات شریک کړي دي. د پروان ولایت خلکو ته په ویډیو کانفرنس کې ډاډ ورکړی چې د سولې خبرې به له خلکو پټې نه وي. نگاه کنن که یا رای ما یا جنگ، این یک فرمول است که ناکام بوده در افغانستان. در 40 سال گذشته نمیتونه یک رفتار بوده. چی کمونستا بودن با برشن فدا کن سرکز بد نخوره، چی مجاهدین بودن، چی طالب بوده، نمیتونه فرمول داشتن که یا رای ما یا جنگ. ایمانی که بالا خود داریم که راجع به همه مسائل ها خودت حاکمیت عامت هم داری، قضایا زیر نظرتان است. ما امیدوار هستیم که در قضای افغانستان همین تفاهم بین الافغانی و همچنان مالکیت اصول افغانا به دست خود داشته باشند. خلیلزاد په کابل کې له حکومتي چارواکو او سیاستوالو سره په خبرو بوخت دی ترڅو د سولې د خبرو لپاره د یوه هر اړخیز پلاوي په ټاکلو بریالی شي. اجرایي رئیس هم وایي چې له خلیلزاد سره یې خبرې په دې متمرکزې وي چې څنګه د سولې د خبرو لپاره هر اړخیز پلاوی وټاکي. چه نوع یک ترکیبی میتونه بهتر نمایندگی کنه از افغانستان فردا که زمینه مذاکرات بین دو طرف ایجاد مساعد شود، در او زمان چه ترتیب برخورد صورت بگیره و در این حال بحث زیادی روی مسئله لوی جرگه صورت نگرفت در جلسه دیروز، احتمالاً که در یک جلسه بعدی بیشتر مورد بحث قرار بگیره. زلمی خلیلزاد په کابل کې د یو شمیر سفیرانو او د ملګرو ملتونو له استازي د سولې په دویم ګام چې د افغانانو خپلمنځي خبرې بلل کیږي غږېدلی دی. اگر قرار باشد یک اجماع صورت نگیره و یک توافق نظر در بین شهروندان و کسانی که در این راستا ایلیت ها تلاش میکنند به میان نیاید، من فکر میکنم که به دنبال صلح گشتن در کشورهای دیگر یک کار بسیار عبث و بیهوده است. معلوماتی که میدارم آقای خلیلزاد تلاش داره که پیش از دار شدن جرگه صلح هیئت حکومت باید به قطر بره و پیام قطر به جرگه صلح بیاره و آقای قینی میگه نه، جرگه صلح باید دایر شه، پیام جرگه صلح ما به قطر ببریم. با این دو نظر تا اون توافق نکرده. په همدې وخت کې ولسمشر غنی د سول لپاره د لوی مشورتي جرګې لپاره 19 کسیز کمیسون ټاکلی دی. دغه جرګه به په کابل کې د ثور یا غوی په نهمه جوړه شي. د نیټو عمومي منشي وایي په افغانستان کې د شویو پرمختګونو د له منځه تلو په صورت کې به په دغه هیواد کې سوله پایښت ونه لري. یان سالتنبرګ ویلي د طالبانو د واکمنۍ له ړنګېدو راوروسته په ډیرو برخو کې په ځانګړې توګه د ښځو د حقونو په برخه کې پرمختګ شوی چې باید د سولې په خبرو کې احترام وشي. نیټو وایي سولې ته تر رسیدو پورې به له افغانستان سره همکارۍ ته دوام ورکړي، خو د نظر خاوندان وایي چې نیټو په افغانستان کې له ترهګرۍ سره په مبارزه کې ناکامه شوې ده.
امریکا د افغانستان د جګړې د ختمولو په هڅه له طالبانو سره د سولې خبرې روانې کړي، خو ناټو وایي چې د افغانستان د سولې په خبرو کې باید پرمختګونه زیان ونه ویني. د ناټو عمومي منشي یانس سټولټنبرګ ویلي چې که پرمختګونه به بیزه وګڼل شي په افغانستان کې به سوله پایښت ونه لري. هغه چې د ناټو د جوړښت په اویایمه کلیزه کې خبرې کولې وویل چې د سولې په خبرو کې په ځانګړې توګه د ښځو حقونو ته درناوی وشي. ناټو د افغانستان د سولې له خوځښت ملاتړ کوي. دا چې هلته سوله پایښت ولري باید لاسته راوړنې او پرمختګونه خوندي وي. ناټو په افغانستان کې اقتصادي او ټولنیزو پرمختګونو ته زمینه برابره کړې او نجونو ته یې د زده کړو فرصت برابر کړی. نو پکار ده چې دغه پرمختګونه وساتل شي. د ناټو عمومي منشي ویلي چې ترهګري لا هم د افغان سولې په لاره د ستونزې په توګه پرته ده او په وینا یې چې سولې ته د رسېدو لپاره به له افغانستان سره همکارۍ ته دوام ورکړي. ناټو لا هم په افغانستان کې حضور لري، خو زموږ هدف دا نه دی چې هلته د تل لپاره پاتې شو. یو شمېر پوځي کارپوهان بیا په دې باور دي چې امریکا او نړیوالو ملګرو یې په افغانستان کې جګړه بایللې ده. مجموعی از استراتژی ایالات متحده در افغانستان به شکست روبرو است. تا زمانی که یک برنامه در هماهنگی با مردم افغانستان، دولت افغانستان و کشورهای منطقه تدوین نشه، شورشگری در افغانستان پایان پیدا نخواهد کرد. دا ځل اټکلونه داسې دي چې ښایي امریکا او طالب استازي به په قطر کې د شپږم پړاو خبرو په ترڅ کې له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو په وتو او دا چې افغانستان به د امریکا او د هغې د ملاتړو په خلاف نه کارول کېږي موافقې ته ورسیږي. افغانستان کې هره میاشت د ماین په چاودنو کې 120 کسانو ته مرګ ژوبله اوړي. له پیښو سره د مبارزې په برخه کې د دولت وزارت وایي د جګړې په ډګرونو کې ماینونه لا هم د انسانانو لپاره مرګونه دي. دغه وزارت د معلوماتو له مخې په 1200 کیلومتره مربع ځمکه کې د ماین لوړ خطرونه لا هم موجود دي. اجریس وایي د جګړې د دوام له کبله د ماین خطر نه دی کم شوی. که څه هم افغانستان کې جګړه درېدلې نه ده، خو د پخوانیو او روانو جګړو په لړ کې د هېواد په ډېره ځمکه کې ماینونه ښخ شوي چې هره ورځ له خلکو ژوند اخلي او یا یې ټپي کوي. عبدالمجید د پاوت سرتیری دی چې د ماین په چاودنه کې دواړه پښې له لاسه ورکړې دي. سطح زمین کې رفتیم دفاع کنیم از مردم خود، از ملت خود، از وطن خود، اما امروز هیچ کسی قصه ما نیست. د ماینونو د خطر د نړیوالې ورځې په مناسبت جوړې شوو مراسمو کې چارواکو اندېښنه څرګنده کړه چې لا هم هر میاشت شاوخوا 120 کسان د ماین په چاودنو کې وژل کیږي او یا هم ټپي کیږي. هنوز هم بیشتر از 1700 کیلومتر مربع از خاک افغانستان آلوده به ماین است و هنوز هم ماین یک تهدید جدی بر حیات جان انسان ها است. اجرایی رئیس دغه حالات پړه پر هغو کسانو ور اچوي چې په وینا یې په جګړه ټینګار کوي. این نشان میده وحشت جنگ و ادامه جنگ، کوشش هایی که در راستای صلح در جریان است به نتیجه برسه و صلحی که مورد قبول مردم افغانستان باشه، صلحی که ما را از این تکرار از این حوادث نجات بده. ما په جګړه کې لښکېلو غاړو غواړو چې د جګړې ماینونه ښخ نه کړي تر څو د ملکي کسانو ژوند خوندي وي. په افغانستان کې د 40 کلنۍ جګړې په لړ کې ماینونو د لسګونو زرو کسانو ژوند اخیستی او یا یې معیوب کړی دي. د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو د یوې څېړنې له مخې د افغانستان په پوهنتونونو کې د اسلامي سیاسي نظام په هکله درسونه او لیکچرونه د دغه بنسټ په باور محصلین سخت دریځۍ ته هڅوي. په دغه څېړنه کې په لیکلې بڼه د کابل، هرات او ننګرهار د پوهنتونونو له ښوونکو او محصلینو پوښتنې شوي دي. د افغانستان په دریو مهمو پانتونو کابل، هرات او ننګرهار کې د اسلامي سیاسي نظام په هکله د تدریسي توکو او لکچرو په هکله د یوې څېړنې پایلې ښیي چې دغه تدریسي توکي محصلین سخت دریځۍ ته هڅوي. په دغه نظر پوښتنه کې 303 اویا محصلین او ښوونکي پوښتل شوي دي. دانشجویی که درس‌ها را فرا میگیره و برش قابل پذیرش میشه، او توانایی استقلال مخالف گروه های تندره و در عمل از دست میده و در کنار از وان پژوهش نشان میده که ما با امی تندرویی که مواجه هستیم، این تندروی یکی هم از نشانی
نهادهای آموزشی ما به ویژه نهاد آموزش عالی است که ای را بیشتر می‌سازه و تقویت می‌کنه. د چرنو پایلې کې راغلی چې 14 پسل کې پختل شوی او محصولین ویلي چې اوسنۍ نظام اسلامي نه دی او 50 پسل کې نور پختل شوی ویلي چې اوسنۍ نظام تر یو برید اسلامي دی. د غراز شپږ درش پسل کې پختل شوی کسانو په افغانستان کې د اسلامي خلافت غوښتنه کړې او 22 پسل کې بیا ویلي چې اوسنۍ نظام باید په خلافت اسلامي، امارت اسلامي او یا هم په فقهي نظام بدل شي. په همدې وخت کې د پانتونی استاد وایي چې اسلامي خلافت سخت دریځي لاره نه هواروي. وقتی که از خلافت اسلامی مطرح میکنیم و خلافت اسلامی صحبت میکنیم، این دیدگاه شخصی یک فرد مسلمان نیست که رو متهم بکنیم که والا ای افراطی است و دیدگاه افراطیت است. ای امنیه و آرزوی تک تک فرد مسلمان است که مسلمان ها باید خلافت اسلامی داشته باشند. د دغه نظر پوښتنې چلونکي وایي چې په کار ده په پوهنتونونو کې دا ډول حالات بدل کړل شي او د پټکو محصلین باید له سخت دریځی راوګرځول شي. ما نیاز نداریم که کسان بیان و فکر بکنن که اسلام کنار بگذاریم. ما یک کراهت شدید و تند روانه رو میتونیم کنار بگذاریم. یک کراهت عقلانی و سازگار به امروز و فردای ما رو میتونیم جاگزین بکنیم. د افغانستان په ټولو پانتونونو کې د نورو مسلکی مضمونونو تر څنګ د اسلامي ثقافت مضمون هم تدریسیږي. د جلال آباد کار په ملنګ جان واټ کې د ملکی وګړو پر یو ملی باس موټر چاودنه شوی، لس ملکیان په کېټه پیاندي، په قربانیانو کې ماشومان هم شامل دي. زموږ خبریال رحمت الله زیارمل د پیښې ځای ته ورغلی و او دغه رپورټ یې رالیږلی. موده وړاندې د ننګرهار چارواکو په جلال آباد ښار کې د ګڼې ګوڼې د کمولو په موخه د ښار په واټونو د بې اسنادو ریکشو او موټرو پر ودرېدو او تګ راتګ بندیز ولګولو او پر ځای د ملي بس ترانسپورټي خدمات پایل کړه. د پنجشنبې په ماسپښین دا ملي بس د عامو خلکو سورلۍ ته ولاړو چې دراز پورته شو. بدبختانه که ما د پشت سر ساده بودم، ساده مې کړم، ډرایور سر جله بود او یا د سر روخ لاړ او دغه ما بجان خود نه فهمیدیم. د پیښې شاهدان وایي قربانیان ټول ملکي وګړي دي او غوښتلی چې په ملي بس کې خپلو کورونو ته لاړ شي. زه مانځه نه راغلم، دلته انډوال مې هغې وویل چې زه مانځه ځم. همدې وخت کې انفجار وشو. چې انفجار وشو ګاډي خواته منډو کړو، یو درې څلور زخمیان وو، هغه هم ورنه کوس کړو. زه خپله دلته موجود وم چې دغه د ملي بس کې یو درش شو، زه هم دې خواته راغلم چې ما کته یو دوه زخمیان ما رشکې ته واچول او نور زخمیان چې وو هغه نورو خلکو رشکې ته واچول. دا ښه عمل نه دی که هر څوک یې که د هرې خوانه کېږي، ښه عمل نه دی. موږ یې غندو دا عمل. د ننګرهار د والي ویاندوایي چاودیدونکي توکي په ملي بس کې ښودل شوي و چې پکې 15 کسان ټپیان شوي. جلال آباد ښار لومړۍ ناحیې اړوند ملنګ جان څلور لارې کې نږدې 2 بجې له غرمې وروسته په یوه ملي بس کې ځای پر ځای شوي ایښودل شوي جوړ شوي مین د چاودنې له امله 15 ملکي وګړي چې 2 ماشومان دا ټپیان شوي دي. خو د جلال آباد د حوزوي روغتون مسؤلین وایي د پیښې له ځای څخه ورته 10 ټپیان وروړل شوي چې ټول بستر دي. په قربانیانو کې درې تنه ماشومان دي. تر اوسه د دې پیښې مسؤلیت چا پر غاړه نه دی اخیستی. ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. د امریکا مرستیال ولسمشر مایک پینس جرمني او ترکیې ته له روسیې سره د معاملو پر وړاندې خبرداری ورکړ. انقره یې بې پروا وبلله او برلین ته یې خبرداری ورکړ چې د دې خطر شته چې مسکو برمته شي. پینس دغه سرګندونې په واشنگټن کې داسې مهال وکړې چې ناټو چې ترکیه او جرمني دواړه مهم غړي دي د خپل تاسیس او یومه کلیزه لمانځي. د امریکا مرستیال ولسمشر د ترکیې لخوا له روسیې څخه د 400 هوایي مدافع ضد توغندیو د پیرلو پر وړاندې د امریکا مخالفت په ډاګه کړ او وی ویل چې انقره باید پریکړه وکړي چې د ناټو د یوې مهمې شریکې په توګه پاتې کیږي یا په دغې معاملې سره دغه پوځي تړون له خطر سره مخامخ کوي. د هغه په وینا دغه معامله ناټو له ستر خطر سره مخامخ کوي. ترکیه باید پریکړه وکړي چې د یوې مهم غړي په توګه په دې تړون کې پاتې کیږي او که په دې بې پروایي پریکړو سره چې زموږ تړون زیانمنوي په ناټو کې خپل شراکت له خطر سره مخامخ کوي.
د نیوزیلند پولیس وای په کرایست چرچ ښار کې پر دوو جماعتونو د تروریستي حملو په تړاو 28 کلن استرالیایي د قتل په 500 او د قتل د هڅو په 9 مواردو تورن شوی دی. په دغو حملو کې چې د تیر مارچ میاشتې په 15 وشوې 500 تنه ووژل شول او 8 نور ټپیان شول. استرالیایي برینټن تارانټ چې ځان سپین پوسته پر نورو بربولي د دې لپاره چې په توقیف کې وساتل شي مخکې د قتل په یوه مورد تورن شوی و. پولیس وویل چې د دغې حملې ټول قربانیان وژل شوي او ټپیان به د هغه په وړاندې رسمي تورونو کې شاملېږي. ټاکل شوی چې تورن کس به سبا جمعه له اوکلند څخه د صوتي او تصویري اړیکې له لارې د کرایست چرچ د سترې محکمې د غونډې په جریان کې راڅرګند شي. محکمې رسنۍ وروسته له هغې له تورن کس څخه له عکس یا فلم اخیستو منع کړي چې نوموړی د محکمې لخوا ګمارل شوي مدافع وکیل لرې کړ. له دې سره داسې اندېښنې راپورته شوې چې ښایي هغه په محکمې کې له خپل ځانه دفاع وکړي او له هرې محاکمې د ځان لپاره د تبلیغ په توګه استفاده وکړي. د خبرونو دوام ګورئ. ولسمشر غنی په خپلو څرګندونو کې ویلي د هېواد ټولو محصولاتو ته به مارکېټ پیدا کوي. هغه په ټولو تولیدونکو غږ کړی چې تولیدات زیات کړي. ښاغلی غنی زیاته کړې چې د هېواد د تولید کېدو او د کورنیو محصولاتو د زیاتوالي لپاره یې د اوبو مدیریت پیل کړی دی. افغان ولسمشر چې د کرنې د ترویج په کانفرانس کې له بزګرو، فارم لرونکو او مالدارانو ته د وینا پر مهال وویل چې د صادراتو د پراختیا لپاره یې هوایي او ځمکني دهلیزونه پرانیستي دي. ښاغلی غنی وایي چې دفاع وزارت په خوړو کې یو وخت د کورنیو چرګانو غوښه زیاته کړې او دا به 8 ته لوړه کړي. د مینیوی یعنی د خوراکي د لست فهرست خوراکي وزارت دفاع مرغ نبود. یک روز ما مرغ آوردیم، شما 900 میلیون دلار سرمایه گذاری کردیم. حال 2 روز دفته است شما تولید عیار کنین، 7 روز دفته در مینوی وزارت دفاع مرغ خاتم است. ولسمشر غنی وایی ده وچکالی لعمل تربل هر وقت دیر مالداری زیانمنه شوی او په دی برخه که با ده مالداری ده میاری که دو لپاره کارونه تر سرشی. ده زیاتوی چی کوچانو تا هیچ پاملرنه نده شوی. یو سلمه د ستونزې د کوچانو نه ده حل سوی، تنها 1% حل سوی، مگر ته ډیر درون سړی یې، زه مننه کوم درنه. دا شایم چې چرک سره وکه، خو پسونه سره یې وکه، وزې سره یې وکه، پوستکي سره یې وکه، وړي سره یې وکه. ښاغلی ولسمشر وایي چې د هېواد د صادراتي کولو لپاره باید اوبه مدیریت شي ترڅو د کرنې او مالدارۍ د پراختیا لامل شي. دی زیاتوي چې د اوبو د جدي مدیریت لړۍ روانه ده. حداقل 20 میلیارد متر مکعب آب د ای خاک باید جمع شوه. آب آبروی ماست، سری از ای آب رو مصر میتوم. ولسمشر غنی همداراز په میرمنو هم غږ وکړ چې د کورنیو محصولاتو او تولیداتو د ملاتړ په خاطر له کورنیو تولیداتو استفاده زیاته کړي. ولسمشر بیا هم د تیر په سیر له خپلو مامورینو غوښتنه وکړه چې د بیروکراسۍ لاس واخلي او خپل کارونه منظم ترسره کړي. د اقتصاد وزارت وایي هڅه کوي د افغانستان او بیلاروس ترمنځ سوداګري او اقتصادي همکاری پراخی کړي. د بیلاروس هېواد صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي حاضر دي چې له افغان لوري سره ګډه پانګونه وکړي او اقتصادي همکاري هم پراخی کړي. دلته د هېواد اقتصاد وزیر او د بیلاروس هېواد د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین راغلي ترڅو د دواړو هېوادونو ترمنځ د سوداګرۍ د پراختیا لپاره کار وکړي. د اقتصاد وزیر او د بیلاروس هېواد ترمنځ د ګډو همکاریو هوکړه لیکونه ترسره شو. دغه هوکړې د کرنې، سوداګرۍ، د ګډې پانګونې په برخو کې ترسره شوې. د اقتصاد وزیر وایي چې د افغانستان او بیلاروس ترمنځ کلنۍ سوداګري 30 میلیون ډالرو ته رسیږي. موضوع دیگه بخش زراعت بود که میکانیزه سازی زراعت، آبیاری و مالداری افغانستان، فراهم کردن سامان آلات و تجهیزات و زمینه های آموزشی بین دو کشور بحث های صورت گرفت.
د بلاروس هیواد صنعت وزیر چې د یو پلاوی په مشرۍ کابل ته راغلی وایي چې هیواد یې حاضر دی له افغانستان سره د کرنې، موټر جوړولو او تراکتورونو په برخه کې کار وکړي. د بلاروس هیواد پانګوال لیواله دي چې له افغانستان سره د کرنې او مالدارۍ په برخه کې همکاري وکړي، بلخصوص د ماشینرۍ په برخه کې موږ همکاري کوی شو. د سوداګرۍ خونی مسؤلین وایي له بلاروس سره د اقتصادي همکاریو پروتوکولونه ګټور دي، خو زیاتوي چې حکومت باید مخکې له دې چې د سوداګرو ستونزې حل کړي، خصوصا بانکي برخو کې. یو زموږ مراودات بانکي نه وسوي په دې پروتوکول کې، او یو هغه شی چې افغانستان فعلا د نقطه وصل د جنوبی آسیا او د مرکزی آسیا د دې ته پشکی کم دغن وسوي چې افغانستان کولی زیادی ترانزیت په ډیره یو نږدې وخت کې څخه چې د بلاروس ته ځي هندوستان ته تقریبا دوه درې میاشتې په دغه کې لري. هغه نقطه چې وچې موږ کولی شو د چابهار د لارې سم د دې مالونه در بمبئی پرې چې یو بلین اشاره درې سوه میلیونه نفوس لري هلته ورسوو. د سوداګرۍ خونی مسؤلین وایي لا هم افغان لوري په دغه پروتوکولونو کې د افغانستان د ترانزیت د بانکي ستونزو د حل په اړه کوم اقدام نه دی کړی. اوس د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بی یو امریکایي ډالر شپږ اویا افغانۍ پنځه اویا پوله، یوه یورو شپږ اتیا افغانۍ پنځه ویشت پوله، د اماراتو یو درهم شل افغانۍ اتیا پوله، زر ایرانی تومان پنځه افغانۍ پنځه اویا پوله، زر پاکستانی کلدارې پنځه سوه دېرش افغانۍ او زر هندۍ کلدارې یو زر سل افغانۍ. د هوا د حالاتو اټکل سبا د اټکل له مخې پلازمینه کابل کې اسمان نیمه وریځ دی، د تودوخې لوړه درجه درویشت ټیټه یولس، سرات کې اسمان نیمه وریځ د تودوخې لوړه درجه ویشت ټیټه دولس، مزار شریف کې وریځ د برېښنا امکان هم شته د تودوخې لوړه درجه پنځه ویشت ټیټه دیارلس، جلال آباد کې اسمان نیمه وریځ د تودوخې لوړه درجه درې دېرش ټیټه نولس، سویل کندهار کې اسمان نیمه وریځ د تودوخې لوړه درجه دوه دېرش ټیټه ولس، او په پای کې غزنی لمر د تودوخې لوړه درجه اتلس ټیټه څلور. آریانا نیوز کې به څو نور خبرونه هم دوام پیدا کړي، خو تر لږ ځنډ وروسته آریانا کې دغه ټولګه په همدې ځای پای ته رسول. له ملتیا مو تر دې دمه ډېره مننه.